خره خلاص شون لیدون کو پرام دی موضوع بحث هم لرو په بس کرا سره درانه ملمانه د پوهنتون استاد ایمال دوستیار او د سیاسي چارو شونون کې حکیم روان په خبرونه کړي. سلامونه اونې کې له تاسو دواړو درنو ملمنو ته خره خلاص ویم سړی مشه خره خلاص خبرونه ته روان صاحب غواړم پیل له تاسو څخه وکړم. یو ځل بیا په افغانستان کې د بشري حقونو نقص د خوځو د حقونو نقص او د سورته مسایلو نمراتی دو په تړاو اندېښنې د ټولګډونو حکومت په تړاو څه فکر کوئ؟ واقعا دغه اندېښنې څومره پر ځای دي په داسې حال کې چې د اسلامي امارت د چارواکو له لورې او د دوی د اعلامیو په خپرولو سره په ځلونو ځلونو دا په ډاګه سوي چې دوی قانع دي چې په افغانستان کې بشري حقونه هم مراعت دي، ښځو ته هم د دوی حقونه ورکړل سوي او حکومت یې هم ټولګډونه دی. محترمې او قدرمنې خور، تر هر څه لومړی تاسو د بحث میلمه او ستاسو قدرمنو او عزتمنو مخاطبینو ته د زړه د کومې سلامونه او درناوی وړاندې کوم. او ستاسو د پوښتنو په ارتباط باید ووایم چې دا د مسکو په فرمات کې هم همدغه مسایل یادوري شوي دي او د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې او همدا ډول د ملګرو ملتونو د امنیت په شورا کې هم دا مسایل وار وار مطرح شوي دي او د نړۍ د هیوادونو د مختلفو هیوادونو لخوا په دې مسایلو باندې ټینګار شوی دی. او دا لومړی ځل هم نه دی، وروستی ځل هم نه دی. فکر کوم چې په وارو وارو به تر هغو پورې چې د طالبانو غوږونو ته د نړیوالو غږ رسیږي، په وارو وارو به دا خبرې بیا هم تکرار شي. خبره دا ده چې که چیرې طالبان غواړي چې دوی په رسمیت وپېژندل شي او نړۍ د دوی سره رسمي مراودات ولري، رسمي روابط ولري، نو د دې لپاره لازمه ده چې طالبان یو اندازه او تر یو حده قدمونه واخلي او ګامونه واخلي او سازمان ملل او د نړۍ د هیوادونو سره یو ځای عمل وکړي. هغوی په یوه خوله دي، په دې مورد کې ټول په یوه خوله دي چې طالبان باید ټول شموله حکومت جوړ کړي. ولې؟ ځکه چې د ګورئ، طالبان وایي چې زموږ حکومت ټول شموله دی، په داسې حال کې چې دا حکومت د یوې ډلې حکومت دی او که د مختلفو قومونو خلک هم پکې دي نو هغه طالبان دي. په حقیقت کې یو کس یا دوه کسه نمایندګي نشي کولی د ټولې ټولنې چې د بلې برخې څوک د دوی په ډله کې کیږي. هغه هم د دوی په ډله کې ځکه شته چې د دوی اطاعت کوي او د دوی نه کورکورانه تقلید کوي او د دوی مني او د دوی سره هیڅ ډول مخالفت هیڅ ډول دغه نه لري، جداوالی نه لري. نو ځکه دوی راوستي دي، په حکومت کې کینولي دي. خبره دا ده چې دا د یوې ډلې حکومت دی، دا حکومت د طالبانو حکومت دی او په نړۍ کې هم د طالبانو د حکومت په حیث باندې شهرت لري. او دا څه پټه خبره نه ده، دا پټیږي نه چې دا حکومت د طالبانو حکومت دی. دا د لمر په شان یو حقیقت دی او دې د پټولو هڅه هم په کار نه ده. خبره دا ده چې مننه روان صاحب، تاسو نظریات به زه نور هم له ځان سره ولرم. دوستیار صاحب، تاسو هم په همدې باور یاست چې د اسلامي امارات اوسنی سرپرست حکومت ټولګډونتوب ته اړتیا لري، ټول شمولتوب ته اړتیا لري او ټولګډونه نه دی؟ ځکه چې په دغه برخه کې قناعت لا هم نه دی ترلاسه سوی. تعریفونه د ټولګډونه نه مختلف دي، ویشلي دي. د اسلامي امارت ادعاوې تر کومه حده پورې تاسې سمې بولئ؟ سلامونه تاسو ته قدرمن استاد، د خبرونې بحث کې چې راسره میلمه دی او درنو لیدونکو ته ګورئ، تاسو د ټولګډونې حکومت څخه روایت څه شی لرئ؟ په افغانستان کې چې هر کله هم حکومتونه تغیر سوي دي، خامخا یو حاکمه ډله چې کله راغلې ده هغوی ترې وخته پورې خپل حکومت ترسره کوي او حکومت کوي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې کله چې د افغانستان اسلامي امارت په افغانستان باندې واکمن سو، د دې تر مخه کوم واکمنان چې ول، آیا هغوی ټولګډون حکومت جوړ کړی و؟ آیا ستاسو په باور دوی د یو سیمې د یو سمت وزیران نه درلودل؟ آیا په هغې کې ټولو هغه اشخاصو ته ونډه ورکړې وه چې په افغانستان کې ټول ملیتونه
چې د ورونو په شان ژوند کوي ورکړی و. ګوري زما په اند په افغانستان کې درې وخته پورې داسې حکومتو ته اړتیا وه او اړتیا لیدل کېږي تر څو په راتلونکي کې دوی خپل ټول ادارات رامنځته کړي او تر هغه وخته پورې چې رسمی حکومت رامنځته کېږي دوی مجبور دي چې د ادارات څخه سرپرستی وکړي او په اداراتو کې دوی خپل هغه کسان وګماري. د بل لوري د افغانستان اسلامي امارت ته وایي په ځلونو چې موږ ټول ګډونه حکومت رامنځته کړی دی، که چیرې دا ټول ګډونه حکومت نه وای خو راسه دوی سره حساب وکړي. زما خبره دا ده چې هغه کسان چې د اسلامي امارت څخه د مخه دلته واکمنان ول، یعنی دلته په افغانستان کې ول، دوی ولې د په آخري دقایقو کې د افغانستان څخه ووتل؟ ایا تاسو هیر کړی دي چې په وروستیو شیبو کې د افغانستان اسلامي امارت یا د دوی په ان طالبانو اعلامیه خپره کړه او ویې ویل چې موږ غواړو مذاکرات وکړو او کابل ته نه دننه کیږو؟ د کابل واکمنانو ته دا خبره ګرځي چې دوی ولې دغه میدان پرېښاوئ او دوی ولاړله اوس دوی ته وایي چې تاسو ټول ګډونه حکومت رامنځته کوئ. که چیرې ټول ګډونه حکومت دا نه دی د دوی په ان باندې، نو راځي چې ووایي چې دغه برخه کې په دې برخه کې په دې برخه کې موږ نیوکې لرو. زما په ان په افغانستان کې د اوس لپاره افغان بودن مهم دی. دا مهمه نه ده چې د کومې ډلې د کوم خوا څخه دلته راشي په افغانستان باندې واکمن سي. او پاتې شوه د نړۍ خبره. نړیوال خو د افغانستان له جغرافیې څخه سمه مطالعه زما په نظر په اوسنیو شرایطو کې نه لري. صرف دوی اکتفا کوي د ځینو مؤسساتو او ځینو بنسټونو ګزارشونو ته، چې دا خو ځینې واقعیتونه دوی نه انعکاس کوي. په دغې برخه کې زما ان دا دی چې باید نړیوال دی د افغانستان د اوسني حکومت سره خپله راکړه ورکړه او خپل تعامل دی ترسره کړي تر څو په راتلونکي کې د ټولو په فکر یو داسې حکومت رامنځته شي چې ټول افغانانو ته د باور وړ وي او ټول افغانان دوی ومني. خو د ګوتو په شمار اوس حالت کې هم د ګوتو په شمار ځینې کسان په هیواد کې بهر دي، د هیواد څخه دننه هیڅ خبر نه دي، نو دوی هلته وایي چې باید ټول ګډونه حکومت. څنګه ټول ګډونه حکومت؟ همدا اوس په دې حکومت کې، یعنې تاسو قانع چې حکومت مو ټول ګډونه وي؟ زه دا وایم چې په افغانستان کې اوس د هرې برخې د هرې سیمې کسان شته. مثال خو ادعا همدغه ده، د سیمې او یا هم د هر قوم نه شتون په حکومت کې نه، بلکې دغه کسان که د هر قوم نه هم دي بیا هم یو ډول متعلق تر اسلامي اماراته پورې دي. زه بیا بل نه لرم. زما اند دا دی چې پخوا صرف عصري علومو ته ارجعیت ورکول کېده، اوس دیني علومو ته هم ارجعیت ورکول کېږي. د هرې ادارې پرست کې تاسو وګورئ شیخ مفتي یا د هغه کسانو څخه دی چې دی تر څنګ چې دوی د عصري علومو زده کړې هم لري. په ځینو ډېرو کم مواردو کې به داسې وي چې دوی عصري علومو زده کړې نه لري، ټول دا لري. زه وایم چې دا ورسره علاوه سوې ده. او د دې تر څنګ هیواد د بهرني هیوادونه دا غواړي چې په افغانستان کې بیا هم اصلا د نیوکې مسله هم ته ډېره همدغه ځای کې ده چې حکومت والی ټول مسایل شیخ مفتیان او د دې تر څنګ ملایان نشي مخته وړی. ډېری داسې ادارات شته چې تخنیکي مسایل پکې مطرح کېږي. که یو څوک د دې زده کړه ولري، که یو څوک په عصري او دیني علومو باندې ملبس وي او دا زده کړې ترسره کړي، په دې کې څه ستونزه ده؟ زه به بله خبره کوم په دې برخه کې. بهرنیان او هغه هیوادونه چې خپل ژغ پورته کوي، هغه د دې په خاطر نه کوي چې په افغانستان کې دي یو متخصص شخص په چوکۍ باندې کښېني. هغه د دې په خاطر ژغ پورته کوي چې د دوی جاسوسي کړۍ په افغانستان کې حاکمان سوي نه دي. د دوی هغه وګړي چې دوی غواړي په افغانستان کې باید حاکم سي، دوی حاکمان سوي نه دي، ځکه دوی وزیر په کابینه کې نه لري. دوی خپل جاسوس په نورو برخو استخباراتو په نورو اداراتو په ملکي او نظامي اداراتو کې نه لري، نو دوی اوس غواړي چې خپل کسان په دغه چوکۍ باندې وګماري. زما اند دا ده چې د افغانستان دپاره په اوسنیو شرایطو کې داسې یو حکومت ته اړتیا ده چې هغه د افغانستان بنسټونه سره یو کې لکه څنګه چې دوی تر سره کړی دي او دوی ټول ورونه سره یو ځای شي د افغانستان د آبادۍ په خاطر باندې لاس سره ورکړي. دا چې نړیوال نه غواړي چې په افغانستان کې یو داسې حاکم او متمرکز یا مرکزي حکومت رامنځته سي، دا زما په فکر چې د افغانستان سره جفا ده. ډېره زیاته مننه. بېرته درګرځم دوست یار صاحب. روان صاحب، حکومت مو ټول ګډونه دی، لا هم د ټول ګډونتوب پر لور روان دی. تعریفونه بالاخره مختلف دي، نړیوال نه دي قانع ولې
حکومت اوسنۍ سرپرست حکومت مو قانع دی چې د دوی حکومت ټول ګډونه دی. دوستیار صاحب هم تر یو حده پورې قانع دی، ځکه چې په راس کې د پخوا نه اوس تر ډېره حکومت ته ټول ګډونتوب په سترګه باندې ګوري. ستاسو په نظر دغه نظریات یو شان دي په ملت کې نظریات ولې پاشلي دي؟ محترم خور، اول خو خبره داده چې که پخوا حکومتونه ټولګډونه نه وو، نو د پخوا حکومتونو سرنوشت ټولو ته معلوم دی او برخلیک معلوم دی چې بالاخره په څه برخلیک اخته شول. بې عدالتي په نظام کې هیڅکله دوام نشي موندی او بالاخره انجام یې ډېر خراب وي. تاسو وګورئ، موږ د ضرورت نشته چې موږ په حقایقو باندې پرده واچوو او دا موږ د ستونزو نه نشي خلاصولی، بلکې زموږ ستونزې ورځ تر بلې نورې هم زیاتوي. بهتره دا ده چې حقایق ووایو او رښتیا ووایو او د هغو رښتیاوو په بنیاد باندې خپلې چارې سنبال. خبره دا ده چې ګورئ، د منشور د د بشر د حقوقو اعلامیه څه وایي؟ هغه وایي چې هر سړی حق لري چې د خپل هیواد د دولت په مدیریت کې یا مستقیما یا د نمایندګانو د انتخاب لخوا برخه واخلي. یعنی د نماینده خپلو نمایندګانو په واسطه باندې د دولت په اداره کې برخه واخلي، د دولت په مدیریت کې برخه واخلي. آیا دا اصل په افغانستان کې عملي شوی دی؟ نه. بیا خبره دا ده چې موږ باید یو ډنډګي او سرسختي او دغه ونکو او یو طرفه قضاوت باید ونکو، بلکې باید د جامعې منافع او د ټولنې خیر باید په نظر کې ونیسو. زموږ طالبانو ته دغه ده وړاندیز دی چې تیر حکومت باندې نیوکې تر ډېره دا موجودې دي، حکومت مو ټول ګډونه نه وو، او د دې تر څنګ د اسلامي امارات واکمنېدو پیل ورځو کې د حکومت ټولو چارواکو افغانستان پرېښود او له افغانستان څخه بهر لاړل. د ګوتو په شمېر به ځینې سیاسیون پاتې وي. ولې بیا تر څنګ بل تحلیل دا دی، تیر حکومت کې که فساد هم موجود وو، د دې تر څنګ ادعاوې هم موجودې دي چې بالاخره ټول ګډونه نه ول د خلکو له لورې و، که اندک خلکو هم انتخاب کړی او د خلکو له لورې و. دغه اصل ولې د اسلامي امارت په وخت کې نشته چې بالاخره خلک حکومت وټاکي او خلک یې په خپله خوښه جوړ کړي؟ ما خو وویل چې دا د بشر د حقوقو د اعلامیې شپه دغه ماده ده، یو ویشتمه ماده ده. په یو ویشتمه ماده کې همدا ویل کېږي، دا ملګري ملتونه او د نړۍ هیوادونه چې په یوه خوله دا آواز کوي چې باید ټول ګډونه حکومت جوړ شي، هدف دغه دی چې د طالبانو حکومت د بشر د حقوقو. روان صاحب، تاسو د ځواب پاتې برخه زه تر لنډې دمې وروسته غواړم واورم. ترون لیدونکو، زه لنډه دمه اخلو، تر دمې وروسته بحث ملا هم دوام لري، له موږ سره اوسئ. خراغلاس شون لیدون که ده نیمه ورز دوام تا بحث ملا هم دوام لریم. روان صاحب، میروانی غوارم ایتا زواب پات برخ باورم. قدرمانی خور، پا تاسف سره باید وایو چه پا افغانانو که داسی قبول شویده چه کچیری چوک پی او چا باندی انتقاد کوی، نو انتقاد کوون که دخمان ده. پا داسی حال که چه دا درست برداشت نده او دا درست تحلیل نده. انتقاد د جوړېدو دپاره، د ښېګڼې دپاره، د کمزوریو او د رفع کولو دپاره بهترینه وسیله ده. موږ باید د انتقاد نه زده کړو. موږ چې اسلامي امارت انتقادوو، ګورئ اسلامي امارت په هر ځای کې د دې دپاره تلاش کوي چې په رسمیت وپېژندل شي، او په رسمیت پېژندل اهمیت لري، اهمیت په دې لري چې دنیا هیواد. اوس همدغه انتقاد په تړاو، روان صاحب، دوستیار صاحب یادونه وکړه چې حکومت مو ټول ګډونه دی، له ټولو قومونو نه او له ټولو اړخونو نه
کسان په کشتون لري د سه حکومت په تیر حکومت کې هم بیلګ نه و د دې ترڅنګ حکومت مو تدیر په کار باندې بوخته او یو وخت غنه هم داد چې د اسري زکړو ترڅنګ دینی زکړې لري وزیران مو او د دې ترڅنګ موینان مو او دا یو ځانګړتیا بولی د حکومت داري د پاره خا د دینی زده کړو پوهان کچېری په شونی اسلامي کې کار وکي یا مثلا په حج او اوقاف کې کار وکي یا مثلا دې ته ورته په نور ارشاد وزارت کې کار وکي دا صحیح ده لکن د معدن وزارت د صحیه وزارت د مالیه وزارت د زراعت وزارت د تجارت وزارت دا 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 یا دې ته ورته نور وزارتونه چې هغه دغه دي تخنیکی وزارتونه دي د دې لپاره تخنیکی ماهران پکار دي او دا ګورې دا سم کار نه دی چې مثلا په یو ولایت کې د زراعت مدیر روان صاحب زما پانس ما پوښتنه مو سم وانخسته دوستیار صاحب په دې باور دی چې دغه کسان د دینی زده کړو تر څنګ عصري زده کړې لري او دوی وړ کسان دي او بالاخره هغه نیوکه چې بالاخره د نړیوالو له لوري کېږي بې اساسه دي دوی د دې دپاره دغه نیوکې کوي چې بالاخره هغه کسان چې نړیوالو غوښتل په حکومت کې ځای پر ځای نه سول مونږ په ورو ورو د طالبانو نه اورېدلي دي چې هغه کسان چې د مدرسو نه خلاص نه وي د دوی په کار نه دي ولې د حقایقو نه سترګې پټوو هغه کسان چې دوی ګورئ دا اوس دوی په زرګونو مدرسې په افغانستان کې خلاصې کړي دي لکن په زرګونو او لکونو مکتبونه یې د نجونو په مخ باندې تړلي دي د ښځو په مخ باندې کارونه بند کړي دي ښځه د کار حق نه لري ښځه د تعلیم حق نه لري دا ټول په حقیقت کې د علمیت سره د پوهې سره د عصري علومو سره د دښمنۍ معنی لري مننه روان صاحب مننه دوستیار صاحب همدغه مسلې ته غواړم اشاره وکړم نړۍ مننه روان صاحب بیرته درګرځم ټولګډونه حکومت تر څنګ بل اندېښنه چې د نړیوالو لخوا د دې تر څنګ په کور دننه هم دغه اندېښنه موجوده ده چې د نجونو تعلیم او تحصیل مسله نقض مسله بلل کېږي تر یوه حده پورې دغه مسلې ته پاملرنه ولې نه کېږي که واقعا اسلامي امارت ژمنتیا لري لکه څنګه چې په زلونو دوی په خپلو ویناو کې ویلي چې ژمنتیا موجوده ده ولې وخت اړتیا ده چې دغه مسله دې حل کړلی سي پاملرنه ولې ورته نه کېږي نور څومره وخت اړتیا بولي وینې زه دا وایم روان صاحب ته په احترام سره افغانستان د ولسونو کور دی افغانستان د جرګو کور دی په افغانستان کې هر هغه حکومت چې رامنځته سوی دی هغه د ډیرو قوانینو پر بنسټ نه و هغه د جوړجاړي په اساس باندې رامنځته سوی دی زه اوس نه غواړم چې جمهوریت او امارت سره پرتله کړم خو زه دونه وایم روان صاحب وایي چې په ځینې حقایقو باندې باید سترګې پټې نه کړو آیا تاسو د هیوادونو هغه فرهنګي یرغل هیر سو په افغانستان کې کوم فرهنګي یرغل چې سوی دا تر ټولو خطرناکه وه او اوس هم بیلګې لیدل کېږي روان صاحب وایي چې په افغانستان کې ښځو ته اجازه نه ده ورکول سوې چې په کار وکړي همدا اوس په دې بحث کې چې زموږ سره کومه خور ناسته ده دا د ښځو نمایندګي نه کوي موخه یې په دولتي ادارات کې په دولتي اداراتو په کومې اداره کې چې زه همدا اوس کار کوم هلته زموږ سره خوندې په وظایف کې ستا دندې ترسره کوي تاسو ولې په کور معاشات ورکوئ روان صاحب مخکې د دې یادونه په کور معاشات ورکوئ ښځینه ته بلې په کور معاشات ورکول کېږي دولتي کارکوونکو ته عملاً ستا په اداراتو کې ځینې کسان په کومې اداره کې کار دغه اداره راته په ګوته ګورئ د پوهنې په وزارت کې شته د تحصیلات عالي په وزارت کې شته د سطح عامې په وزارت کې همدا اوس عملاً دوی دنده ترسره کوي او دوی همدا اوس شته خو هدف مې دا دی چې زه راځم د ښځو د زده کړو په برخه کې ما مخکې د فرهنګي یرغل یادونه وکړه په افغانستان کې ډیر فرهنګي یرغلونه ترسره سوي وو بیلابیل فرهنګونه رامنځته سوي وو که چیرې تاسو په 2001 کال کې په 2002 کال کې زموږ په ولسونو کې هلکانو ډیر د خپل محلي لباسو سره دوی راوتل په هغه وخت کې هم دغسې یو دود و چې دوی پتلون نه ترسره کوو خو ګورئ زه د دې مخالف نه یم د پتلانه چې اوس بلته بل اتهام راوارد نه شي خو کله وروسته تاسو په دې افغانستان که ولیدل چې ځینې کسان په داسې یو لباس کې ګرځوي چې هغه د افغانستان د هیڅ دود سره برابر نه ول
د افغانستان د هوت دوه سره برابر نه ول. نو کچیر موږ په هغه فضا کې رازو دی اسلامي حکومت ته چتر لاندې دغه اشخاص ته اجازه ورکو، آیا دا افغاني دوت افغاني دستور دا خبره مني؟ دا یو غوښتنه د خزینو په برخه کې فرهنګي اجازه ورکړي چې په افغانستان کې تر هغه وخته پورې یو سالم فضا رامنځته سي، دي ته وخت پکار دی. که چیرې تاسو یو کور هم جوړوئ د دې دپاره روان صاحب وخت ته اړتیا ده. بلکل دوستیار صاحب، زما پوښتنه دا وه چې دغه فرهنګي یرغل یوازې د خزینو په برخه کې موجود؟ نه نه، فرهنګي یرغل په ټولو برخو کې و. ولې خی بندیز یوازې په خزینو باندې لګېږي؟ په ټولو برخو باندې فرهنګي یرغل و، خو د دې په خاطر چې په افغانستان کې د اسلام په مبارک دین کې ښځو ته ډېر ارزښت ورکول کېږي او ښځو ته ډېر احترام شته، خصوصا په افغانستان کې محترم دي دوی ته. همدغه مسله خو تر ډېره په افغانستان کې نجونې او ښځې ځوروي چې په اسلام کې کوم مقام ښځې ته ورکول سوی، ولې اسلامي امارت بالاخره دغه مقام او د دې تر څنګ دغه جایګاه دوی نه د اخیستو هڅه کېږي، یا هم دوی باندې یوازې بندیز لګول کېږي؟ نه، فکر نه کوم چې داسې یو چاره ترسره شوي چې د دوی حقوق ځینې اخیستل شوي، بلکې تحصیل حق اخیستل سوی نه دی دوستیار صاحب. خو ما درته وویل چې دلته فرهنګي یرغل و، خو دلته په افغانستان کې فضا نه وه آماده. اوس حکومت په ځلونو ځلونو ویلي دي چې موږ دې ته فضا آماده کوو، انشاءالله الرحمن دوی ته اجازه ورکوو. بالاخره دغه فضا به تر کله آماده کېږي؟ تاسو پرون په کابل کې د یوې مدرسې څخه د خوند فارغېدو شاهدان نه وئ؟ په همدې کابل کې پرون فارغان سوله. خو ګورئ، ځینې کسان دي زه وایم چې دوی د افغانستان د حالاتو څخه اوس دوستیار صاحب، دلته هم لکه څنګه چې روان صاحب یادونه وکړه، تر ډېره د انتقاداتو موخه دا ده چې اصلاحي انتقادات کېږي او د دې تر څنګ حکومت بڼې جوړېدو دپاره دغه انتقادات بالاخره کېږي. د نجونو مکاتبو پوهنتونونه هغه بحث چې د نړیوالو په کچه باندې د رسمیت پیژندنې دپاره شرط ایښودل سوی، کله چې په افغانستان کې اوس اسلامي امارت حاکم دی او تر ډېره د حجاب په تړاو داسې ورته د ښځینهو په تړاو ډېری فرمانونه هم صادر شول، بیا هم دوه کاله تیریږي د نجونو مکاتب بندې، نور څومره انتظار؟ ګورې نظیر صاحب، تاسو که چیرې یو کور جوړوئ په هغه کې هم 15 کاله لګېږي. زه وایم چې فرهنګي فرهنګي یرغل سوی دی، اجازه ورکوي. ګورئ، زه خپله د ښځو د تعلیم مخالف نه یم، د دوی د کار مخالف نه یم، باید دې ته فضا برابره شي. خو کومه فضا چې پخوا وه، هغه فضا زه د یو افغان په حیث باندې دا خبره کوم چې زه دې ته نه یم چمتو چې زما خور زما مور په هغسې یو فضا کې دنده ترسره کړي. اجازه ورکوي چې حکومت خپل پلانونه تطبیق کړي، خپلې هغه طرحې چې لري هغوی ته تطبیق کړي. خو که چیرې یوه خبره د فشار په توګه باندې داسې کوئ، اصلاحي انتقاد دا نه وي چې تاسو یو موضوع راخلئ هغې ته د فشار په یو ډول باندې استفاده ځینې کوئ. زما نظر دا دی، پرېږدئ حکومت چې په افغانستان کې دې چارې ترسره کړي او موږ وکولی سو یو ښه حکومت ولرو. د دې حکومت ښېګڼې تاسو ته نه دي معلومې؟ قشتېپه د دې ښېګڼه نه ده. آیا زموږ ملي پروژې مو په دغه ښېګڼو باندې بحثونه هم کړي او د دې تر څنګ ښېګڼې مو یاده کړي هم دي؟ لکه څنګه مو چې یادونه وکړه، انتقادات اصلاحي بڼه نه لري، نه دا چې دلته د کومې بل بحث لپاره. دوستیار صاحب، یادونه مو وکړه چې وخت اړتیا ده، 15 کاله د یو کور په جوړولو باندې هم تیریږي. د افغانستان نجونې باید 15 کاله په تمه یي تر څو چې دوی ته بیرته د مکاتبو د ورتګ اجازه ورکړل سي. فکر نه کوئ دغه منځ کې دا خلا چې رامنځته کېږي دا بیا څه ډول ډکېږي؟ یو قشر بالاخره له تعلیم و تحصیل څخه بې برخې پاتې کېږي. فکر نه کوئ موږ په تیاره کې رالویږو؟ کله چې تاسو ته معلوم ندي صاحب، د افغانستان په افغانستان کې چې کله حکومتونه تبدیلیږي، د دې در مخه 2001 کال نه مخکې چې کله د مجاهدینو حکومت رامنځته شو، چې استاد رباني یې په راس کې و، په هغه وخت کې هم داسې ښوونځی وي چې دا تړل شوي، په هغه وخت کې دغه انتقادونه نه ول. دا په دې معنا چې زموږ د هېواد د وګړو سیاسي شعور دونه لوړ سوی دی چې اوس موږ خپل حق غواړو، خپل فعالیت ترسره کړو، خو دا هم په سر سترګو. خو پرېږدئ چې په دې هېواد کې چې کومې پروژې پلي سوي دي د فرهنګي یرغل په نامه باندې، په نورو په مختلفې پروژې پلي سوي دي، دغه فضا رامنځته سي او بیا د دې تر څنګ موږ وکولی شو چې زموږ خویندې په ډېر یو آرام او اسلامي فضا کې وکولی سي راسي خپلو زده کړو ته ادامه ورکړي. دا په دې معنی نه دي چې دوی د دې مخنیوی کوي، په ځلونو ځلونو دا ویل سوي دي. او بله موضوع دا درته وایم، ولې نړۍ سوال دا ماته دی د دې افغانستان د وګړي په حیث باندې، چې نړۍ ولې د افغانستان په بیلو مختلفو نړیوالو خبرو باندې بحث نه کوي؟ ولې د افغانستان په رسمیت پیژندنې باندې بحث نه کوي؟ ولې دوی نه راځي
د افغانستان سره د تعامل په اثر باندې باس نه کوي، ولې د افغانستان د مرستو په اړه باندې باس نه کوي، ولې دوی ناراضي د افغانستان کوم زیرمې چې ځینو کړیو او هیوادونو بندي کړی دي، ولې په دې باندې باس نه کوي چې راضي د افغانستان په داخلي چارو کې دوی لاسوهنه کوي؟ ګوري د افغانستان د بشر حقوقو مراعات د ملګرو ملتونو د منشور یوه برخه هم د دوستي سره اجازه راکوي. زه په دې باندې راځم، د ښځو د حقوقو برخه ده، د امارات هم دا خبره وکړه چې د افغانستان داخلي موضوع ده، او دې ته نورې خبرې چې په افغانستان کې ټولګډون او حکومت رامنځته سي دا هم د افغانستان داخلي موضوع ده. زه وایم په افغانستان کې کادرونه سته، الحمدلله دغه ځوانان چې همدا اوس تاسو په رسنیو کې وینئ او دې تر څنګ په پوهنتونونو کې دوی بیرته کار ترسره کوي، دوی دې هدف ته رسیدلي دي او بیرته خپل هیواد ته ژمن سوي دي، انشاءالله الرحمن کار ترسره کوي. یوه خبرې ته غواړم بیا راشم چې روان صاحب مخکې دا خبره وکړله، تاسو په ټوله نړۍ کې دغه د وزارتونو پوستونه د موینانو پوستونه دا چې دي دا سیاسي پوستونه دي او د دې تر څنګ نور کادرونه سته چې دوی دندې ترسره کوي، د هغې هېڅ فرق زه فکر نه کوم چې په راس کې دې داسې یو څوک ووځي چې هغه په همغه برخه کې تخصص ونه لري، خو تر څنګ یې داسې اشخاص وي، موینان وي، مرستالیان وي، رئیسان وي، مشاورین وي، چې د هغې ادارې کړنې او کارونه پر مخ بوځي. روان صاحب، نړیوال بلاخره موخې او اهداف یې څه شی دي چې د افغانستان ډېری سیاسي مسایل پریښي او یوازې د افغانستان د نجونو مسایل مطرح کوي او د افغانستان په کورنیو چارو کې د لاسوهنې هڅه کوي؟ د دې تر څنګ رازم وخت ته اړتیا ده چې بلاخره دغه فرهنګي یرغل چې دوسیار صاحب ورته اشاره وکړه حل سي او یوه ارامه او سالمه فضا د نجونو تعلیم او تحصیل ته برابره سي. محترم خور، ستاسو میلما ته په درناوي سره، که زه د ده په ځای وای زه به اصلا دلته نه وای راغلی او ما به دا خبرې نه کولی، ځکه زه د ده مجبوریت باندې پوهیږم. خو خبره دا ده چې بانې چې هر څومره یو کار ته چې سړی بانه کوي نو بانه ورته کوي، دا چې مثلا دوه کاله د نجونو مکتبونه تړلي دي دا هېڅ خبره نه ده، یو کور په 15 کالو کې آبادېږي. زه یو وخت کې د داود خان په وخت کې محصل وم په شوروي اتحاد کې، او ما زه سفیر وغوښتم، راته وویل چې ته راشه مسکو ته. ما ورته وویل چې زما درسونه دي، د یوې هفتې دپاره زه باید مسکو ته لاړ شوی. ما ورته وویل زه نه درځم، ځکه ما هغه درسونه بیا نه شول رسولی. دیوی هفته درسونه که زما نه قضا شوی وای ما هغه بیا سرته نه شوی رسولی. دغه دوه کاله تعطیل د مکتبونو د مکتبونو بندول هیڅ کله جبران کیږي نه، دا به د افغانستان په تاریخ کې ثبت شي چې طالبانو دوه کاله نجونې د مکتبونو نه محرومې کړې، او دا پته لا معلومه نه ده چې څومره به نورې لا محرومې پاتې کیږي. رازو دې ته چې دا کورنۍ مسله ده، دا کورنۍ مسله نه ده، دا بشري مسله ده، ځکه دا بشري حق دی چې په افغانستان کې تلف کیږي، او دا جنسیتي اپارتاید دی چې الکان مکتبونو ته ځي که فرهنګي یرغل وي، خو د الکانو په ضد باندې هم دغه یرغل شوی دی. دا هسې بانې دي، نو بناءً ښځې او سړي که سړیو ته مکتبونه خلاص وي، الکانو ته مکتبونه خلاص وي، نجونو ته هم باید مکتبونه خلاص شي. تبعیض کوم ښکر نه لري او لکۍ نه لري، دا عملا تبعیض دی چې لیدل کیږي. راځو دې ته چې سیاسي پوستونه او تخنیکي پوستونه، تاسو فکر وکړئ د یو شفاخانې دغه سرطبیب باید دغه وي، ملاوي، دا په کوم کتاب کې روا ده؟ دا په کوم اصولو کې روا ده؟ او دا چیرې تاسو لیدلی دي په دنیا کې دغسې رسم تاسو لیدلی دی؟ او داسې کوم شی شته؟ ول څنګه دا تر څنګ موینان مسلکي ګمارل کیږي؟ روان صاحب دغه مسلې ته د حل لار زه درته وایم چې د شفاخانې سرطبیب، د شفاخانې رئیس، د زراعت مدیر ولایاتو کې، د صحت عامې مدیر، د صحت عامې رئیس یو طالب دی، د احصایې مدیر، د مالیې مدیر یو طالب دی، د بانک مدیر یو طالب دی، هغه په بانکدارۍ باندې څه پوهیږي په ولایاتو؟ خبره دا ده چې راځئ حقایق ووایو. حقایق دا دي چې خپله طالبان ګورئ ضد و نقیض خبرې کوي، لیوې خوا وایي چې تړون حکومت په دنیا کې نشته،
لبلی خواهی پا افغانستان که زمان حکومت تور گردو نده دا زید و نقیز نه چه جوریگی؟ یا مثلا وای چې اسلام خزو تا دیر درناوی کنی زکای مکتبون پا مخباندی ترلی رازه روخیا وای رازای هغه څه وایو چې ټوله دنیا ویني په سترګو دغه مسله غواړم روان صاحب تاسو نظر په دغه باب هم ولرم دنیا کې اووه پنځوس اسلامي هیوادونه دي په دا اووه پنځوس اسلامي هیوادونو کې په کوم اسلامي هیواد کې دغه اصول شته چې نن طالبانو په افغانستان باندې تحمیل کړي په کوم اسلامي هیواد رازم همدغه برخې ته روان صاحب په زلونو د دغه اسلامي هیوادونو علماو دغه غوښتنه کړې چې د افغانستان کې د نجونو پر مخ د مکاتب بالاخره خلاص کړلی سي رازم دغه مسلې ته چې دغه که کوچنی هم وي او یا هم کورنۍ مسله هم وي د نجونو مکاتبو پوهنتونونه ګرڅه ډېره لویه مسله ده او د افغانستان یو د یو قشر مسله ده چې باید ډېر مطرح سي دومره سیوری غوړولی په ډیپلوماتیکو نړیوالو اړیکو باندې فکر نه کوئ چې لومړی باید رسیدګي دغه مسلې ته وسي تر څو چې سیاسي نور مسایل ورسره مخ ته لاړ سي محترمې خور طالبان دی بشر د حقوقو د اعلامیې بند ماتوي او د هغې پر ضد دي کچیرې سازمان ملل یا یو د هیوادونو څخه طالبان په رسمیت وپېژني معنا دا چې هغه د بشر د حقوقو اعلامیې ته درناوی نه لري هغه د سازمان ملل اصولو ته درناوی نه لري هیڅ هیواد حتی د طالبانو تر ټولو نږدې دوست او همکار پاکستان نشي کولی چې طالبان په رسمیت وپېژني دلیل یې څه دی دلیل یې دا دی چې دوی د بشر د حقوقو ټول اصول او ټول قوانین لاندې کوي مننه کوم روان صاحب ډېره زیاته مننه کور ودان دوستیار صاحب په پای کې یوه دقه لرم مهرباني تاسو هم که څه ویل غواړئ ډېره زیاته مننه زه خو وایم چې د بشري حقونو اعلامیه هغه یو اعلامیه ده الزامیت نه لري په هیڅ ډول سره او بل اوس که چیرې تاسو فکر کړی وي د 1902 اساسي قانون پر بنسټ باندې په اعلامیه کې په هغه قانون کې ویل سوي وو په اساسي قانون کې چې هر هغه مواد یا اعلامیه یا هر هغه څه چې د افغانستان د دین سره یعنې د اسلام د مبارک دین سره په ټکر کې وي هغه موږ ته د منلو نه دي د دې په اساس باندې هغه موږ ته الزامیت نه لري روان صاحب محترم بله موضوع دا ده چې انشاءالله و رحمان ډېر ژر به مکتبونه هم پرانیستل سي ډېر ژر به پوهنتونونه هم پرانیستل سي خو په دې هیواد کې انقلاب رامنځته سو انقلاب چې کله رامنځته سي بنسټ له منځه ځي او دا هم د تیرو وګړو یا د تیرو مشرانو د اشتباهو سیاستونو په ترڅ کې ترسره شوله زه روان صاحب ته او د دې نورو ملګرو ته بلنه ورکوم چې افغانستان ته راشي د افغانستان د حالاتو څخه دې ځان خبر کړي مخکې ما په فرهنګي یرغل باندې ډېر زیات تاکید وکړو تاکید مې اوس هم دا دی تر څو هغه وخته پورې چې فضا نه وي رامنځته سوی فکر کوم چې دا به جفا وي د افغان نجونو سره چې دوی ته اجازه ورکړل سي خو زه په دې باندې تاکید لرم چې اجازه دې ورکړل سي دې ته باید ژر کار ترسره سي د دوی وخت نور ضایع نه سي باید د مکتبونو او د ښوونځیو دروازې د دوی په مخ باندې پرانستل سي خو د دې تر څنګ هم نړیوال دي باید په دې باندې پوه واوسي چې په افغانستان کې تر اوسه پورې چې کوم سرپرست حکومت کوم کارونه ترسره کړي هغې بېلګې ډېر کم په تېر حکومت کې وي او د دې تر څنګ د همشمول په باره کې تاسو خبرې وکړلې ما مخکې په دې باندې تاکید کړی بیا یې کوم چې مخکې حکومت هم همشموله نه و اوس هم که چیرې دوی وایي چې همشمول نه دي د کوم ګزارش پر اساس د کوم اسنادو پر اساس باندې د خبر ترسره کیږي زه وایم چې همشمول خو اوس په تخنیکي چارو کې هر څوک دلته سته مخکې روان صاحب یو بله خبرې ته هم دا اشاره وکړله چې په ساعت عامه کې مفتي و ملا کښېنول شوی دي آیا د دې څخه خبرې سر طبیب همغه ډاکټر دی آیا د دې څخه خبرې چې همغه ملا چې په ساعت عامې وزیر د هغه ډاکټر دی آیا د دې څخه خبرې همغه ملا صاحب چې په ساعت عامه کې ناست دی هغه خپله دکترا لري یعنی په صحي علومو کې ډاکټر دی آیا د دې څخه خبرې چې زموږ ټول متخصصین اوس په شفخانو کې ستا فعالیت ترسره کوي خو دا چې ریاست یا نورې برخې یو اداري پوست دی او د اداري پوست په تر څنګ دوی زده کړې لري او هلته دن ترسره ډېره زیاته مننه دوستیار صاحب نړۍ مننه له تاسو دواړو درنو میلمنو نړۍ مننه چې خپرونه کې ملتیا راسره وکړه کور ودان